دونکو د ورزشي خبرونو په لړ کې نن په کابل کې د مرکزی دون د غړو د خپل اصلي تر سره شوې د افغانستان د غړو د خپل فدراسیون وای چې په دغه سالو کې د وکول شو 45 غړ لوبغاړي د مرکزی دون لوبډلې ته وټاکي چې په نګ دی راتون کې به په ملي سیالیو کې برخه واخلي چې نظر د تیرو کلو کې به چې موږ مسابقات د منتخبه په نوم باندې وویش ورزشکاران جلب جذب کول اوس موږ په تعداد 214 ورزشکاران جلب جذب کوو ملي مسابقاتو ته یعنی دا یو چانس ځوانانو ورزشکارانو ته هم ورکړل شو په دې کې موږ ته هم ډیر ورزشکاران لاسته راځي موږ جلب جذب کولای شو آینده کلونو ته چې علاقمند پیدا کړو په دې ورزش کې لوبغاړي وایي چې دغه رسنۍ دوی لپاره زیاتې ګټورې دي او له دې سره کولای شي چې خپل استعدادونه برسیره کړی دا مسلک غواړم چې خپل دایمي د ژوند مسلک ما د ژوند هم سفرې کبا تر څو چې ما د ورزش کې به ورزش کوم او هر څومره چې کول سم خپل ملک ته وطن ته افتخارات راوړم د افغانستان د غړو د خپل فدراسیون وای چې دغه لوبغاړي به په نږدې راتلونکي په ملي سیالیو کې چې په کابل کې د 28 ولایتونو ترمنځ ترسره کیږي ګډون وکړي بل پلو نن شپه ټاکل شوی چې د افغانستان د فوټبال ملي لوبډله په کویت کې له کوربه هیواد سره دوستانه لوبه ترسره کړي د افغانستان د فوټبال فدراسیون وایي چې دغه سری ترسره کولو موخه د افغانستان د فوټبال لوبډلې چمتووالی چیلنج کپ لوبه ته ده چې په روانه میاشت کې به په مالدیف کې ترسره شي